سر زړه نه لګیا یم. نه نه تا سر ما لا سوچ تا بس پودرو لم نه انوائٹ کړی. مطلب هغه سوشل انزایټي چې وته یا بس رش زیات سی به ما زړه په خراب سی اول نشو وته ایکسایټډ یم او چې داسې خپل فرندز لاغي به خو سم غو شغل پچ وایو کنه پروګرام شروع شو جی او ویلکم ګډ مارنینګ خیبر سحر کې کتون کو تاستا هر کله وایما او چرنګي چې همیشه موږ سر خیبر سحر کې موجود یو په منګل ورځ نن ورځ موږ په ډیر زبردست ډیر په خوشحال هم یو او خوشحال پدې باندې یو ګرانو دې دا سپیشل ډیر خوشاله بالکل والله سر باندې سر په منګل پر وجه باندې انرژي چې کنه اماول ډیر زبردست لکه هاي لیول باندې انرژي په منډر وجه باندې داسې لیزي ځکه یو په سنډر وجه باندې موږ وطن کارونه کړي کور والدا کپڑے مو منجلي سر نور صفایان مو کړي بیا چې په منډر وجه باندې سحر راځو نو بس هغه ستړي هغه مایند خو میوا چوټي خو مکور چې تیر کړي ریلیکس تیر کو شاپینګ ته سړی چې لاړ سي نور کارونه وکي نو چې کله منډې پر وجه راځو بیا هغه چوټي مو تېره کړي بیا مو زړه کار ته نه کېږي که نه او داسې خو بیا چې منډې پر وجه راشو کار وکړو بس بیا ورسره عادت سو بیا منګل پر وجه وایو اچھا دا کار دي دا خو کول دي کتونکو سره هم مطلب ښه پیغامات ورکول دي خبرې ورسره کول دي اصل کې یو خبره ده چې دا نورې ورځې چې کومې داسې دي دا ستاسو روټین دی که نه جی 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 دا منګل ورځ ستاسو روټین کې هټ نه دی که نه بالکل او بیا سهار وختي دلته په درس درو شروعات هم وشي والله سر والله بیا غونډه ورځ دې داسې په انرژي کې تېره شي بالکل سر ترپ تروپ چې تېرې شي هغسې ګرانو کتونکو دا دې دپاره داسې ده لکه انرژي ډرنک یې وڅښلو که نه دا مارننګ شو دې دپاره داسې ده نو هرکلې تاسو ته وایو ګرانو کتونکو زما طرف نه هرکلې د عالیه د زکی او رحمان د دواړو طرف نه تاسو ته هرکلې ګرانو کتونکو ډېر ښایسته موسم روان دی نه یخني ده نه ګرمي ده نه یخني ده نه ګرمي ده شپې بله یخني سي چې دا ټایم سي موږ چې کله فیلډ ته وځو که نه والله سر داسې سخته ګرمي که نه چې هغه ګلې خراب کی ګله مو خراب کی کانسي راشي ورسره او نور زکام دا ډېر زیات اوس وایرل سر دی ځکه چې شپې ډېر زیاته سردي سي او وجه بیا ګرمي او کارونه خو نصیب کړی نور کې چې کله تاسو وځئ که نه خیال ساتئ چې یخ شربت ونس کوي موږ چې راشو ظاهري خبره سر سړی اوبه بیا شو دا دا مګ نس کوي که نه بالکل ساده اوبه ټیک شوه او نن سبا خو خلک آیسکریمونو ته یې کار ویلی دی آیسکریمونه بالکل مه خورئ دي او جوسونه آیسکریمونه د یخ شیزونه مه خورئ ولې چې موسم بدل دی خو بهر موسم ولې چې نوري نو هغه ګرمي تاسو ته فیل کیږي خو دا ګرمي چې تاسو ته فیل کیږي نو دا ځان ته مه فیل کوئ سر فیل کیږي نو ظاهري خبره ده فیل کیږي غلط شوما لکه دا ځان ته فیل کوئ خو پوهېږئ چې دا نومبر را روان دی لکه درې دوه ورځې پکې پاتې جی جی بالکل یو خبر مو سر سوچ کړی و چې مخکې به لکه اکتوبر مهینه به چې څرنګه سټارټ کړی جی جی اکتوبر مهینه به چې سټارټ کېدله 15 او 15 مطلب سردیان صحیح پراپر به سٹارٹ لے دا ورتی اندی رغلی تا سوچو کو نومبر مہینہ او سٹارٹ کیج لگیا اوا سے پراپر سردیان اندی سر رغلی باران هم نه شوی کنه خوشکی وګره سمره ډیره ده ګردونه ډیر زیات فشار هم ګردونه خوشکی ډیره ده او په خاص توګه باندې سمره ماشومان سکولونو ته ځي د ټولو ټوخې ده بالکل پکار د دوه لکه مایند ته پکار چې کوم وړو کې ماشومان دی لوی خو بس 2 روپیا جی هم چې ماسکونه ورولګي چې زیاته سر ګرده ډیره زیاته او ورشپې په غرارې کوي بالکل ودرېږي پلین باندې ودرېږي پلین باندې ودرېږي 10-12 کسان ودرېږي بالکل اده چې لوګیا واړه راسي او غرارې شروع کی یو 2 3 4 بالکل بالکل سر په غراروم ډیر یې مالګه اسانه ده نمک اسان ده ویسے پاکستان چې یو دا ډیر شاغ دا چې نمک ډیر زیات اسان ده نو غرارې کوو دا اسه هم صحیح ګرځو او سپیشلی هغه خلک چې د خلکو چې د خبرو کار دی لکه زمونږ که نه جی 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 هغوی دپاره ډېر زیات ضروري دی چې هره شپه تاسو غرارې کوئ غرارې ستاسو صحت دپاره او ستاسو مرۍ دپاره ډېره زیاته ضروري خانې هم هره ورځ غرارې کوي اچھا ده نه تپوس وکړه دی خو بلانغه او د ده ډېر ښه دی وایي یار وایي تاسو خبرې کوئ خو مونږ خو کیمرې ماندي یو که نه نو مونږ هم در سره کیمره ګرځو نو دا پلوشن او دا ډسټ دا خو د دې هم تېرېږي که نه
په خاص توګه باندې یار آی سلوټ ټرافیک پولیس چې کوم جی بالکل چوک کې ولاړ او دومره ګند هغې نه نوځي لوګې او دوړې او خاشنا اور یو شی کنه او بیا ګردې 24 غنټې دو ول ډیوټي مطلب ورځ چې 8 غنټې خو به دو پراپر مطلب ډیوټي نو هغه ماسک هم نسی لګولای ګردې ورځ په روډ باندې ولاړې بیا المار بیا سا هم ماسک چې د پیږي نو هم نسی لګولای نو پښتیا باندې ډیر زیات سره یو تاسو او دا خبره ده ولې چې هر یو کس سره سکند بار خبرې کوي نو د دې خبره صحیح ده چې ماسک هم نشي لګول جی بالکل او ورسره بیا ظاهره خبره ده چې سوپر ایکسپریشن نه ښکاري سړی یریږي نه بالکل ته پته هم نه چې دی اوس دا ټرافیک پولیس خوشحاله دی که خفه دی که غوسه دی بالکل او سیریس نه اخلي او بیا ماشه بیا په دې باندې هڅه سلوټ ته وته چې نن سبا خلکو ته وګوره انزایټي ډیپریشن ډیره زیاته انګر ایشو ډیره زیاته اصله خلکو ډیره زیاته او بیا هغه وسره مینج کوا دو پولایټ طریقې سره ظاهري خبر ده دو خپل مسلې مسائل دا پاکستان اوسیدونکو دي دو سره خپل هم مسلې دي بیا باوجود چې د دو کوم دا هینډل کوي خلک او دو ته ظاهري خبر چې سخت غوسه به تاسو ته پته چې زموږ مسلې ولې زیاتېږي موږ چا سره ډسکس کوو نه جی موږ شیر کوو نه زموږ پښتنو خو دا عادت دی که نه موږ چې ته ووایه که نه ستا څه هېڅ مسله مې نشته دی نه بچې ووایه یو خبر ده ډسکس کوو بیا چې موږ ته پته لګېږي چې ذکي الرحمان سره هغه مسله لګیا ده علیا سره هم هغه مسله لګیا ده مسلې وکړه بیل دي نه سر نو بس وایي چې خپل زړه اوس ده ته کم زه ستړی که ده سره هغه مسله ده نو ما مسلې حل نسته ورسره نه خو بیا هم که نه لکه اوس فار ایګزامپل چې اوس زما څه مسله شوې ده که نه نو زه به یې تا سره نه ډسکس کوم ته به زړه وخورې که نه چې یاره وایه که نه څه چل دی منګېتر خو دې ښه دی که نه څه چل او منځ کې به منګنیم ماتې یار څه به شي ټیک دی لکه اوس چې خلک راپورونه خاندي دا خلک بس سو وي ډونټ شیر اټ جی بالکل یو مسټ بي هیوینګ ا وینډو یو وینډو پکار ده ستاسو په ژوند کې چې هغه وینډو کې تاسو هر څه لړه کوئ هر څه وایي چې څه تاسو سره کې دې سره ستاسو ریلیکس نور ولې دومره عظیمه هستی ده والله باندې سر چوره لایف چې ټینشنز هغه دي او بیا هغه چې بچای ورسي یا مور سره خپل خبر شیر کی نو هغه خپل هغه چې کوم خبر کی توجه واړه الوات تور کی خبره وار وی او دې لوجه لکه پلار سره ته نشي شیر کوله او مور سره ته ارس کزوی وی او کلوی لکه د دوست پرنګي هر څو ور سره شیر کی او مور دومره غټه هستی ده چې هغه هر څه جذب کی او بچی درته خیر دی بچی هېڅ هم نشته چې هغه صرف درته په سر راکړي هېڅ هم نشته ته یې جوړ هېڅ هم نشته بالکل والله نو بس بیا هېڅ هم نه بس بیا ته نوي پته کل کې شروع شي چې یو بله پیدن به وکړو بالکل نو کتونکو خیر د مسلې شیر کوو چې پته هغه انسان دې مسلو نه تېر سلی او هغه سره چې حل نو به تاسو ته ضرور حل هم وشي دا چې څه حل وي که نه دا به ډېر خراب وي تاسو چرګې ته څه وایي چرګه جی میں سرگا ورتا نو سر چرګه موږ چې یوز کوو چې تاسو څه ته وایي چې مطلب چې هغه سي ښې باندې شین سي که نه اسې باندې چې سي دا لا چې و ها که نه سر لکه اوس چیرې تاسو وایي چیرته یو که نه موږ وایي چیرې چیرې نه تاسو چیرته دا زه اوس یم ښځه موږ وایي ښځه او ښې په دې باندې شین یوز کوو او چې چېرته وایي تاسو چې سې په ذریعې باندې وایي لکه اوس موږ وایي سر مې خوږېږي سر سین ده سر ما چر مې تا ویل چې سین ده خو سینه چرنګه یې څنګه یې سرنګ یې که نه سرنګ یې موږ وایي چرنګه یې څنګه یې نو سر مې خوږېږي چر مې خوږېږي سر آسینه څنګه راځي نو دام سینه دی که نه سر سین نه راځي سر سبا بزو چبا بزو سبا بزو سر نو دی کې سبا سر سین ته موږ چې نه یوز کوو نو څه ته سې چې یوز کوو سې او دا غدري نقطې چې بلا پاسې سر بالکل اوکې دا خو ډېره اسانه شو اوس ما دپاره سین نه سر تاسو موږ نه چیرې پوښتنه نه ده کړې نو ما به مخکې تاسو ته اسانه کړې وه مخکې نو کاف پځې چې اوکې زه اوس داسې یم چې کاکا نو ته به یې چاچا اګزیکټلی بالکل موږ چاچا ورته وایو کاکا ته چاچا وایو نو کاکا ستاسو وړو شته دی نه ستاسو کاکا نشته چاچا ده که نه نو زیاتر به خلک چاچا وایي او زیاتره خلک دا وایي تره
لکه کاکا ستاسو په کتاب کې نه نشته؟ کاکا نسته، کاکا نسته. ستاسو خاندان کې یو کاکا هم نشته؟ نه بالکل نسته. تره سته پچې، چاچا سته پچې پوپو پکې شته؟ پوپو او ترور سته پچې. خو شکر دی چې پوپو نشته. او بالکل پوپو هر یو خبره بل چاته کوي که نه، او او رشتې هم ماتوي. لکه اوس د عالیه چېرته رشته وشوه فار اګزامپل، نو پوپو به کوشش کوي چې هغه په څه طریقې هغه ماته کړي، او بیا به راشي کور کې ټول نه مخکې به کښېني وایي د دې خو رشته ماته شوه. ویسے بائی دا وے سر نیمه پوپوګانې ډېرې زیاتې شي یا نیمه پچې هغه ویرانانې باندې دا پته نشته دا کومه پوپو دي یادوي. دا مخه د پنجاب او کراچۍ اړخ ته دا پوپوګانې ظالمي. زمونږ پوپوګانې خو دومره مینه ناکې سر د پوپوګانو سره به یو وړوکی غوندې بریک واخلو. اوکې بریک واخلي. بالکل بالکل جی کتونکو وړوکی شان دم اخلو، هغه بعد موږ سره میلمانه چینیږي، نو هغه سره به خبرې کوو او هغه میلمانه څوک دي خیر هغه به بریک بعد تاسو ته ښیو. جی ګرانو کتونکو ویلکم بیک ټو خیبر سهار. یو ځل بیا تاسو ته وایو هرکلې. ګرانو کتونکو تاسو ته پته ده زموږ دې پارټ کې موږ سره ګیسټ وي او عالیه به انټروډیوس کوي موږ سره زموږ ګیسټ. عالیه څوک دی موږ سره؟ جی سر موږ سره ډېره خوږه جنکۍ ناسته ده، قندیل بلوچ، قندیل سلیم. ما یې لا شپې ډرامه کتلې وه قندیل بلوچ والا. ودې سوځولو. ګډ شاباش. قندیل سلیم سر اردو شاعره ده او لیکچرر ایٹ اقرا یونیورسٹی نیشنل یونیورسٹی گولڈ میڈلسٹ هم ده. تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. ویلکم ټو د شو جی. ویلکم ټو د شو. زبردست جی. قندیل سلیم صاحبه ډېر خوند به کینن بدینه شاعري ما ورو کنه. شاعري تاسو اردو کې کوي پښتو کې کوي؟ اردو میں. زبردست جی. سر اردو ہے. او اردو کې لیکچرز ورکوي؟ لیکچرر ان اردو؟ No, in English. I speak in English, but I'm a lecturer at Iqra University for psychology. میں پڑھاتی سائیکالوجی ہوں. اب گولڈ میڈلسٹ. جی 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 گولڈ میڈلسٹ ہے ماشاء اللہ جی. واہ واہ. سائیکالوجی میں ویسے بھی اگر سائیکالوجی کوئی پڑھاتے ہیں نو خلق کوئی چیئر ادا تقریباً. ہاں از اٹ ٹرو کہ اگر تقریباً اغم سائیکاٹرسٹ؟ نہیں ایسا تو نہیں ہوتا. میں نے تو ایم فل بھی کر لیا ہے. ماشاء اللہ. تو پھر تو آپ مکمل ہو. تقریباً ماشاء اللہ. ابھی پی ایچ ڈی کرنے کا ارادہ ہے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ. گڈ. شاباش شاباش. ویری نائس. مجھے بہت خوب فخر ہے آپ لوگوں پہ. اسپیشلی زموں کو چکمی جنکے دی کنے اللہ تبارک و تعالیٰ دی اگی حیا و پردو ساتھی اور اللہ دی اگی لے خود ترقی ورکی. آمین. خود ترقی ورکی. تا نہیں یادم جنکے یادم اللہ انشاءاللہ ما تبیر آکے. نه دا خو ماشومه ده. سر نیکسٹ گیسٹ موږ سره چې ناصر مسټر ثناء الرحمن ده، کنټری گورنر بلډ چین پاکستان سره ریلیټډ ده. سر هرکلی ثنا بھائی ویلکم جی. ویلکم. بخیر رالی. ستړي مشي. ماشاءالله. دې سره به هم تپوس کوو چې یاره په خاص توګه ما د کنټري گورنر چې کوم دی د دې تاسو بلډ ډونیشنز کلیکټ کوئ څه کوئ د دې حوالې سره به خبرې کوو. جی اوکې سر. مونږ سر بلډ چین پاکستان یو سټوډنټ اورینټډ سوسایټي دی. سټوډنټ اورینټډ ده؟ یس. ایبسولوټلی نان پروفیټ. ایبسولوټلی نان پروفیټ. ماشاءالله. او هغه ترتیب دا وي چې مونږ د بلډ اویرنس باندې کار کوو چې هر یو کس د پاکستان چې څومره هم آبادي دی هغه د بلډ ډونرز جوړ شي او هر یو کس ته بلډ ډونیشن کوي. مونږ مینلی په دې باندې کار کوو. زمونږ میکانیزم دی چې مونږ یونیورسټیز کالجز او مدرسو ته ځو او هلته په دې میکانیزم باندې کار کوو. وای زبردست. سر پکار ده سبا اویرنس او ګوري خپل جیب نه ارسه لګي او نان پروفیټ دی. ماشاءالله ماشاءالله. نو بیا دی په دې وینې کوي څه د دې به تاسو. جی بالکل بالکل سر. او سر موږ سره نیکسٹ گیسٹ چینا ساده نومان جوزف آنلاین گروسری بزنس رن کوي. تاسو ته نومان هرکلی وایو پروګرام کې. تھینک یو سو مچ. The most interesting guest. Online grocery. دا ډېر زبردست کار دی. ګرانو کتونکو تاسو به کتلی چې کراچي کې فرسٹ ټایم شروع شوی ده آنلاین گروسری. پاکستان کې چې کله خبر وکړو هغې نه مخکې دبای، گلف، سعودي عربیا هر چېرته آنلاین گروسری وه. پېښور چې نه وه. کراچي چې وه او پېښور چې نه وه. زه ستاسو ژبه یې زده کوم. جی جی بالکل. ژبه که ژبه؟ زبه. زه ستاسو ژبه دا څه کې د سړی ژبه کې ته خو ژبه مطلب تا ته پته ده؟ جی جی بالکل حلالول. نو ما نه تپوس کوو جي پېښور کې ولې سټارټ کړو یار؟ واټ واز د نیډ اف اټ؟ سر پېښور کې مارکیټ ګیپ ډېر زیات و.
ما BBM کړی دا نو موږ بقاعده دا سټډي کوو چې اول بزنس سٹارټ کېدل په اول وګوره چې مارکیټ ګیپ پکشتا مارکیټ کې کنه نو ما دې آئیډینټیفای کو کنه دلته مارکیټ ګیپ ډیر زیات و دلته خلق تو تگ را تک دیر زیادتی نو اسپیشلی فیمیلز کا آنا جانا وہ بڑا ڈیفیکلٹ ایگزیکٹلی جن کو بھی گروسری چاہیے ہو وہ ان کو پہلے مارٹ جانا پڑتا تھا اور فیول کا کاسٹ الگ ہے مارٹ کی چیک آؤٹ لائنز الگ ہیں پھر ٹائم کنزیومنگ ان شارٹ ٹائم کنزیومنگ بہت زیادہ تھا تو اس کو ہم نے جسٹ کنوینئنس میں چینج کر دیا اور ان کو گھر بیٹھے ود ان 1.5 اور 2 آورس میں ان کو ہم گروسری ڈور اسٹیپ پہ ڈیلیور کرتے ہیں. واہ پریویس 3 ایئر سے ہم یہ کام چلا رہے ہیں پشاور میں. جی جی نه تاسو چې ګروسری ډیلیور کوي کنه دغه زما کوېسچن دا ده چې لکه تاسو ته پکې سپاتی کیږي زمونږ وینډرز چې کمی کنه هغه مونږ ته هغه سره مونږ پرسنټیج اوکے آترائزڈ وینډر زی اوکے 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 تاسو هغه نه ارزان والی بالکل ٹھیک شو او بیا د مارکیټ قیمت باندې خلکو لور کوي ایگزیکٹلی هغه که بازار تم لاړ شو ما قیمت باندې بالی ایگزیکٹلی نو تاسو ته هغه چې 10 روپے لا 5 روپے هر یو آیټم کې بچ کیږي ایگزیکٹلی هغه تاسو ګټه زمونږ د نو پروفیٹ ډیلیوری هم چارجز به کنه yes 190 fixed all over Peshawar 190 rupees delivery بس exactly مانه just for the relief for the customers دوره خو بسر لکه بازار ته جې پسې ولا چا سره نږدې هم نه بازارونه نو دوره کرایه هم لګي نو سبا ورشتي والا دلته نشدي زی ته لاړ شي 300 روپے راته دا جو خو بیا واپسی چې هم ها او چې سامان واخلې ځای خبر دا هغه ته بیا ګوشي رکشا هم نیسه نو واپس مطلب بیل واپسی چې بیل با oh this is a beautiful word I have learned گوشی جی گوشی مطلب سیپریٹ جی بالکل بیلا او بالکل اوکے نو اب به وطنی سے گوشی دلته څه شي کوي دا څه مطلب شي یوازې گوشی شورې گوشی شورې مطلب یوازې ګرځي گوشی شورې مطلب ګرځي او یوازې ګرځي کیا بات ہے لکی مروت صاحب بہت اچھے خج اوس برازو تاسو دینه تاسو کوي جی کندیل سوري ما چې دا کله انټروډیوس کوله ما دا نو ویل چې دا تلیسیمیا غونډه بیماری روکتام پر هم خپل کردار ادا کوي ماشاءالله ویری نایس اقرا تاسو اقرا یونیورسيټي چې ایز ا لیکچرر هم کار کوو به ایز سوشل ورکر به خاص کر تلیسیمیا باندې کار کو دا چرنګ تاسو اورال دا مینج کوو سره او کندیل دار ته وای چې تاسو کله سٹارٹ اغشتو کنا فار یور پښتو سمجھ آتی ہے جی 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 میں سمجھ رہی ہوں چې کله تاسو سٹارټ اغشتو کنه خپل د دې لیکچرشپ نو هغه وخت تاسو دا تھریسیمیا والے سره کار کولو کنه دا مخکې شروع کړو یہ جب میں BS سٹارٹ کیا تھا اسلامیہ کالج میں تو اس ٹائم سے ہمارے ساتھ کچھ لوگ تھے جو کہہ رہے تھے کہ آپ کو سوشل ورک میں بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے اوبیسلی ہم لوگ کالجز سے ایسے آئے تھے کہ وہاں پہ بہت زیادہ ایکٹیویٹیز آپ لوگ کر رہے ہوتے ہو ود یور اسٹڈیز تو انہوں نے کہا کہ بھائی اس میں بھی چلو اسٹارٹ کر لو کوئی حرج نہیں ہے وہاں سے سٹارٹ کیا پھر آہستہ آہستہ میں سنور رحمان بھائی کے ساتھ ہی کام کرتی ہوں سیکرٹری جنرل آل اوور پاکستان تو ہم لوگ اویئرنیس کے اوپر کام کرتے ہیں اس کے علاوہ پروپوزل لکھنا میرا جو بیسک کام ہے وہ پروپوزل وغیرہ بنانا ہوتا ہے اس کے علاوہ جو بیسک ڈیزائنز ہوتے ہیں کہ پورے سال میں ہم لوگ کیا کیا کام کریں گے اس چیز کو مینیج کرنا کمیونیکیٹ کرنا یہ سارا میرا کام اور یہ دا شاعری له طرف ته چرنګ رااله دا مطلب گاڈ گفٹڈ ہی ہوئی کنا خو بیا هم لکه یو شاعری ته پراپر ټایم ورکول یا لیکچرر هم یونیورسيټي چې تاسو بوشي بیا ایز سوشل ورکر هم کار کو نو تاسو شاعری بیسیکلی 25 مان زیات پر لیکو ویل میری زیادہ تر جو شاعری ہوتی ہے اٹس غزل ہاں ہاں میں غزل زیادہ لکھتی ہوں اور میں نے لکھنا سٹارٹ کیا تھا 7th کلاس میں واہ جی واہ بہت اچھی ہماری نے پہلی غزل کون سی لکھی تھی کہ میری ٹیچر بہت گندی ہیں مجھے مارتی ہیں سر پہلے ایک شعر لکھتی تھی اور پھر اگر آپ کو یاد ہو APS کا جو حادثہ ہوا تھا تو وہ ہم لوگ چونکہ خود APS میں گرلس کالج میں تھی اور میرا جو بھائی تھا وہ بوائز کالج میں تھا تو اس کے بعد جو ہے میں نے پراپر نظم لکھنا سٹارٹ کی تھی اس چیز نے مجھے ذرا ٹریگر کیا تھا کیونکہ ہمارے سامنے بہت سارے لوگ جو ہے شہید ہوئے تھے میری ایک کلاس فیلو کی مدر ایک ٹیچر کے بیٹے میرے بھائی کے بہت سارے کلاس فیلوز تو اس چیز نے ٹریگر کیا تھا اس ٹائم سے پھر میں نے پوری نظم لکھنا سٹارٹ کی اس کے بعد APS میں ہماری ایک ٹیچر تھی میم رابعہ ذوالفقار شی موٹیویٹڈ می اے لاٹ اس کے بعد میں نے پھر رائٹنگ سٹارٹ کی تھی پراپر رائٹنگ
ټیک سر که موږ وګورو که نه نو چې اول موږ مارنینګ چې کله سټارټ کوله خبر سهار موږ شو سټارټ کوله نو موږ ایږه چې دا خبر وکړله چې چا هم ایشو یو بل سره شیر کوو نو دا هم یوه طریقه ده چې تاسو په خپل غزل په ذریعې باندې خپلې خبرې شیر کړو لکه جی بالکل سر express yourself, your غم, your خوشی, your love, your hatred. بالکل خیر شاعر خو کله هیټ نه خوري your dislike I would say په شاعرۍ کې کنه دا ډېر کم خلک no why psychology why well it was very much interesting اور دوسرا جو ہے it was very much related with medical field so that is why ہم نے کہا کہ چلو medical نو صحیح psychology صحیح and it was related with mind and behavior so it was quite interesting very nice او تاسو سنا بھائی تاسو کله ریلایز شو چې یاره د بلډ ډونیشنز او څه دپاره وای ستاسو مازغو کې راغله څنګه سر زه چې کله یونیورسټۍ کې وم پېښور یونیورسټۍ نه ما په انټرنیشنل ریلیشنز کې بي ایس کړی دی نو هلته به ډېر کسان داسې راتلل چې هغه به بېوسه وو هغه به مونږ ته رالل چې ما زوی تلسیمیا دی یا مې لور تلسیمیا دی او زه ورته بلډ نشم ارینج کولی او ما سره پیسې هم نشته له بده مرغه دا څومره کسان به چې سر یو کال والو بیا په دې واپس راځي هلو السلام علیکم ما سره پیسې ہیلو السلام علیکم جی ہیلو ہیلو تاسو خبرې کوئ د کم ځای نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام زړګیه څو خبرې کوئ د کم ځای نه زه د سوات مټې بیهانه نثار خان خبرې کوم جی نثار خان په خیر حال ستړی مشې سوات کې خو موسم یخ شوي ډېر زیات یخ دی جی او موسم ډېر ټنډه دی او موږ علاقه کې موږ بیلرو کې اور وبالو او یخني ډېره زیاته ده جی او دا واورې کله ورېږي دسمبر کې که نومبر کې نو مخکې خو به دسمبر نومبر کې خو واوره ډېره کمه کېږي جی ځنګلې ختم شوي دي نو واوره ډېره کمه کېږي که نه دسمبر زموږ د واورو میاشت و جی ښه څه ویل غواړئ نن دا مېلمانه هم ناست دي تاسو هم فون میلاو شو څه به ویل غواړئ موږ خو جي دا بجلي راغله ستاسو ډېر ښکلی پروګرام وي او ډېر دغه نه موږ چېرې په څه ایجنډه باندې د دو خبرې دي او ډېرې ښکلې خبرې تا کوې نو موږ د دې وجې نه ستا پروګرام ته موږ ډېر ناست یو او د دې میډم پروګرام ته هم ناست یو دا ډېره قابله ښځه ده زموږ کور ده او نو موږ تاسو په سب په ایجنډه باندې بحث دی موږ اجي دا وګورو لکه دا ځوانان چې که نه که دی اکثر خدمت خلک ډېر زیات کوي که نه نو په دې باندې ماشاءالله زموږ ډېر ځوانان ډېرې پیغلې خدمت خلک کوي لګیا دی زموږ د سټوډیو کې ناست دي نو هغې هم د خلکو دپاره هغه خلک چې کوم د چا وینه پکارېږي هغې دپاره منډې تړې وهي او وینه راټولوي نو ښه خبره ده جي خدمت خلق چې دا خو یو ښه عبادت دی الله په خپل بنده باندې ډېر خوشحالېږي بېشکه خدمت چې دی په خدمت الله میلاویږي او په مانځه او درسه باندې جنت میلاویږي که نه جي واه واه خدمت خلق یو ډېر څومره ښایسته خبره دی وکړه یار نور جي زموږ سوات چې دی نه خو زموږ دا سیلابونه او دا راغلي خو زموږ هم ډېر خدمتونه شوي دي زه درغلی وم زه په خپله درغلی وم بنگلادیش ته او مولا بابا ته درغلی وم هلته مې زموږ او عالي هم را سره وه بلکل جي تاسو موږ لیدلی وای جي تاسو راغلی وای بلکل او هلته چې موږ نه وس کېدو د خود مختار صاحبي طرف نه موږ د خلکو امداد کړی دی بلکل جي ډېر موږ تاسو د خود مختار صاحبي ډېر غټ شکریه ادا کوو خو دا ده چې اوس مزید نور څه دغه ونه شو انشاءالله بیا به راځو او بیا به راځو انشاءالله تاسو راشئ یو وزټ په سوات وکړئ جي خامخا راشئ انشاءالله جزاک الله خیر یا حبیبي کیف نه شته اوس بریک دی بچي ډېره مننه او دې سره یا حبیبي څه شی دې ویله سر یا حبیبي کیف حالک یا حبیبي دې سره بریک انت بریک دې سره وړوکی شی څنګه چې موږ ثناء الرحمن سره دې نه مخکې خبرې کولې ثناء الرحمن دا ته ووایي چې د پاکستان چې خاص کر که بیا موږ د کې پي کې سایډ ته وګورو نو د بلډ حوالې سره ډېر زیاتې غلط فهمیانې وي که نه ځوانان یې نه ورکوي وایي چې دې سره وینې کمي موږ چې راتللی سي یا نورې مسلې هم راتللی سي په دې باندې لږ کې موږ ته ووایي چې دا څرنګې ول هغوی
بالکل له بده مرغه دا یو حقیقت ته چې دلته څوره ځوانان دي هغه له دې کیسې ډارېږي چې زه بلډ ورنکړم. یو مسله دا وي چې هغه اکثر کسانو ته د ستنې لګېدلو فوبیایي چې کومه ټیکۍ هغه فوبیایي. بله خبره دا ده چې اویرنس کمی له وجې نه اکثر کسان دا وایي چې که بلډ چیرې ما ورکړ نو ما وجود ته دې سره نقصان رسېږي. حالانکې داسې نه ده. دا بلډ چې کوم ده دا یو خاص ټایم پیریډ دپاره وجود چې موجودي او دا بیا ضایع کیږي یورین په ذریعې باندې نور بلډ وجود جوړوي. نو کله هم چې تاسو بلډ ورکوئ نو دا همیشه وجود ته فایده ورکوي نقصان نه ورکوي. خو د یو خبرې خیال ساتل دي چې کله هم تاسو بلډ ورکوئ نو د خبرې خیال به ساتئ چې د دې پراپر ټیسټ وسي. که چېرته تاسو بلډ کې انفیکشنز وي یا نور داسې مضر دغه اثرات دي چې هغه ډونیشن په ترو باندې یا انفیوژن په ترو باندې هغه بل کس ته دغه نسی ټرانسفر نسی. او بلډ ورکولو کې هیڅ قسمه مسله نشته ده. د دې چې کرایټیریا ده چې هغه باندې ته پوره یعنی مطلب دا دی چې تا 18 سال عمر پوره یو خاص سپیسیفیک او ویټ ته چې هغه تاول پوری لکه 60 کیجی ویټ چې کم دی دا تاول پوری نو ته په اسانه سره بلډ ورکول سي. دا یو ډیر نارمل خبره ده. او داسې ځوانانو داسې غړي موږ سره موجود دي چې هغه 100 پیر 65 پیره 150 پیره بلډ ډونیټ کړي. ما په خپل باندې 17 پیری بلډ ډونیټ کړی د الحمدلله ماشاءالله. او درته وایم چې په لکه مطلب د تلیسیمیا چې د کوم ده کنه د مسایل چور سنگین دي دلته. دا تلیسیمیا چې کوم دی د دې دوه قسمونه دي. یو ماینر تلیسیمیا ده یو میجر تلیسیمیا ده. ماینر تلیسیمیا چې کوم دا که یو کس نارمل ته ویني چې هغه نارمل دی خو هغې چې مطلب په هغې باندې چې سیمټمز نه ښکارېږي خو چې کله د هغې په ته ټیسټ وکړي تا ته پته ولګي چې دا ماینر تلیسیمیا ده. ایچ بي الکتروفورسس ټیسټ کېږي هغه چې تاسو وکړو نو هغې چې تا ته پته ولګي چې دا ماینر تلیسیمیا ده. خو ماینر تلیسیمیا په خپله دومره غټه مسله نه ده. کله چې ماینر تلیسیمیا میل او ماینر تلیسیمیا فیمیل دا واده وکړي نو د دې چې کوم بچي راځي هغو چې میجر تلیسیمیا پیدا سي او هغه بچیو وجود په خپله باندې وینه نه جوړوي دو ته به ته بلډ ټرانسفیوز کوي چې بلډ ورته ورته کو دو سروایول کوي. ټیک کېږي نه صرف سروایول کوي. سروایول کوي چې کله پورې بلډ ورکوي 13 سال 12 سال بیا هغه غریبان اکثر وفات سي. دا خو بیا داسې شو لکه چې کله هم ودونه کېږي نو زمونږ خلک ټیسټ خو ډېره غټه خبره ده تپوس قدرې نه کوي نو پکار ده چې ټیسټونه وشي اول نه که نه. بده مرغه سر دا خبره ستاسو بالکل صحیح ده چې کسانو ته موږ چې ناستلو چې تاسو واده نه مخکې ټیسټ وکړو نو هغه دا خبره په خپل ایګو باندې واغستله چې زه به لکه ټیسټ ولې کوم او که بیا فار ایگزامپل ما ټیسټ کړی دی او زه ماینر تلیسیمیا نو زه چې یو ځای ته پروپوزل لږم زه هغې ته وایم چې تاسو ټیسټ وکړو نو هغه وایي چې دا خو تاسو موږ ایګو هارټ کړله موږ تاسو سره بېعزتي مو که هغې خو دا وایي نو موږ په دې خبره زور کوو چې یو کلچرل او ټریډیشن ویلیوز دي هغه موږ نشو اوایډ کولی. دا یونیورسټۍ مدرسې سکول او کالج لیول نه چې هر یو پیغله ده هر یو چې کوم زلمی دی هغه د ټیسټ وکړي چې هغه خبرې له مخکې نه چې زه چا سره واده کوم. ما خیال دی دا په خاص توګه باندې نن سبا خو بالکل ایجوکیشن ډېر زیات دی نو زه به وایم چې که تاسو چا کې انټرسټډ یئ نو په خپل هغې ته ووایي فون باندې لا واټس اپ باندې چې ته خپل ټیسټ وکړه زه به م وکړم نو اړو پیرنټس دا خبره وړل نه دي پکار که نه لکه دا هغه وخت کې چې کله د خوښې خو د ارینج میریج کې خو داسې کولی نه شي. مسله دا ده د ارینج میریج چې موږ پښتنو چې خاص کار ډېره زیاته مسله ده. ارینج میریج خو چاته ووایه چې واه لکه ته خپل ټیسټ وکړه هغه به زر راشي پلار ته به وایي دا څه بې شرمه ما ته وایي چې ټیسټ وکړه په ما څه چل شوی دلته خو دا درز غوبه دي که نه. جهالت دومره زیات شوی دی چې دا ډېره ماینر خبره ده خو خلک یې ځکه نه مني چې هغې وایي چې یاره په ما یې د څه شک رالو. بالکل ایجوکیشن سر که ورسره ډېر تللی که نه خو بیا هغه مور پلار موږ وال داسې دي چې هغسې تعلیم یافته نه دي یا پړه لیکه نه دي زیاتره که نه. اوس که موږ جنریشن زی واخلو اول اوس داسې ووایي چې اوس دې سایډ ته روان ده خو بیا جینکۍ خو داسې که تعلیم کې غریبانې کور چې ناستي بهر وتلی نه سي بیا نو مور پلار ته بیا چرنګ یې ورته چې زه دا ټیسټ کول غواړم یا که زړکي کور وال اټلیسټ ورته ووایي بیا دې نه لا مسلې چې هلک کور وال هلک ته څه وایي زړکې زړکې او جینۍ ته جینکۍ
जणकाई जणकाई जी जणकाई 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 पति यो साउंड जोड़ो च दा खबर खौरशी बिल्कुल तो ता तजणके वया लका जी स्टार्टअप्स खबर है चिकले की एंटरप्रेन्योर्स खबर है चिकले की इट वाज अ बिग स्टार्टअप जी फ्रॉम अ वेरी स्मॉल लगा आइडिया वाज बिग नो मान बदा तपस को ची सुमर वाखियो शो او چا د هیلپ کړه ده کنه د خپل بس سٹارټ کو او څنګه ډیلیوری کوي دي او پېښور چې تجربه چرنګ سرنګ بچمړه چرګي دي ټولیا چرنګ وا جی نومان تو میں نے یہ اسٹارٹ کیا تھا اپروکس 3 ایئرز اگو. اچھا. تو میں نے اسٹارٹ میں تو بالکل کسی کی ٹریننگ نہیں تھی, میں نے خود سے اس کو اسٹارٹ کیا تھا ود زیرو, اپنی جو پاکٹ منی کی جو انویسٹمنٹ تھی اسی سے. اور ابھی ماشاءاللہ سے اتنا ہے کہ اسٹارٹ میں خود ڈیلیوریز کرتا تھا فرام اپروکس 1.5 ایئر 2 ایئرز میں نے خود ڈیلیوریز کی ہیں خود جا کے. آرڈر سورسنگ بھی میں نے کرنی تھی, پیکیجنگ بھی میری تھی اپنی. اور اسٹارٹ آپ نے کیسے کیا, لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ اسٹارٹ میں نے ٹو بی ویری آنسٹ جسٹ ون فیس بک پیج اور ون انسٹاگرام پیج سے میں نے اکاؤنٹ سے میں نے اسٹارٹ کیا تھا. اور اپروکس 1 منتھ کنٹینیوسلی کنسسٹنسی کے ساتھ پوسٹنگ کرنے کے بعد مجھے ایک آرڈر آیا تھا, اور وہ میں آرڈر دینے گیا تھا. وہ لوگ اس لیے ڈر رہے ہوئے ایسا نہ ہو گھر لے کر بھاگ گئے. اچھا, وہ میں آرڈر لے کے گیا تھا, تب میرا گھر تھا کینٹ میں. ٹھیک ہے. کینٹ سے میں خود بائک نکالی اور میں وہ لے کے گیا تھا چمکنی, تقریباً کوئی 15 کلومیٹرز اوے تھا. مجھے فرسٹ ٹائم میں وہاں پہ گیا تھا اور مجھے نہیں پتا تھا چمکنی کا راستہ کیسے, چمکنی آتا کدھر سے ہے. میں گھر پہ ابو سے پوچھ کے گیا تھا کہ چمکنی کدھر ہے مجھے صرف بتا دو. انہوں نے مجھے راستہ بتایا تھا ایسے ایسے چمکنی ہے. تو میں وہاں پہ اکیلا گیا تھا اور مجھے یہ تھا کہ میں پشاور سے باہر ہوں اور فرسٹ ٹائم, میں تب تھا فرسٹ ایئر میں. تو میں نے اس طرح کیا تھا. اور جب میں آ گیا تو مجھے اس پہلے آرڈر میں سے 30 روپیز مجھے بچے تھے, 30 روپے اپروکس 2000-3000 کی گروسری, صرف 30 روپے. تو میں اس پہ بھی خوش تھا. اور ابھی اتنا ہے کہ اب مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کہاں سے حساب ہو رہا اور کہاں سے نہیں ہو رہا. اور اب تو اتنا ہے کہ میں خود بھی ڈیلیوریز نہیں کرتا, ایون مجھے پتہ بھی نہیں ہے کہ آج کے ریٹ کیا چل رہے ہیں, اور میری ویب سائٹ پہ بھی لسٹڈ ہے. تو کیوں پتہ نہیں ہے؟ کتنے لوگ ہیں ابھی؟ ابھی ہم اپروکس 5 ممبرس کی ٹیم ہے, جس میں کچھ رائڈرس الگ ہیں. 5 ممبرس ایسے ہیں جس میں میری ٹیم ممبر میں صفی اللہ ہے, ساتھ میں احد زمان ہے, اور عثمان غنی ہے. عثمان غنی جو ہے ہمارے ٹیکنیکل مینیجر ہیں, اور احد اور صفی جو ہے ہماری ساری سوشل میڈیا مینجمنٹ کرتے ہیں, اور انہی کا یہ کام ہے. نام کیا رکھا ہے آپ نے اپنے؟ کس کا؟ ٹیم کا سر. ہاں ہاں, ٹیم بزنس. ٹیم بزنس. یہ تو آپ نے بڑا مشکل نام رکھا. نہیں, یہ تو آپ نے بڑا خود غرض نام رکھا. یو مین بزنس, بس بزنس ہے. ان کا کام ہی ہے بزنس. بالکل. باید ویسے دل زه یو خبر کوم موږ ول زیاتره ځوانان دا وایي کنه چې موږ ته تیار کاروبار شروع سي, تیار نور کسان دي موږ ته الریډي پچې ناس یې, بس موږ د نوابانو باندې ورجو جس ساين دي کوی الش کې د چیک اینڈ بیلنس کو بیا د واپس جو د سره به واخلو بریک دا او د سره به واخلو دا واحد د بزنس ته چې زیرو نه سٹارټ جی. تا سامان راواغشتو ورد کو چې څه پیسې ادھر کې اگر یو 30 40 50 100 1000 روپے تا د پات شو دیٹ سیٹ. بالکل. وہ بعد میں بتا بریک کے ڈفرنس بعد میں بتا. اوکے اوکے پلیز. جی کتون کو بڑو کې شان د ما خلو د بزنس حواله سره جوزف نه نور هم تفصيلات پوښتنه کوم. یو خبره سٹارټ کړي و نومان او هغه باندې هغه اس ویل غوښته کنه. جی جی بالکل ډیفرنسز چشوال بیان کور. چشوال ها جا نومان نه پوښتنه وکړه سر. نومان ته چشوال بیان میں پوښتنه. اچھا سر, میں اس میں ڈفرینسز بتانا چاہ رہا تھا اپنی ینگ یوتھ کو, جو ہماری ینگ یوتھ ہے اور جن کا بہت کریز ہوتا ہے بزنس سٹارٹ کرنے میں. تو جسٹ ایک میں ان کا اپنی طرف سے ایک راستہ ان کا میں آسان کرنا چاہوں گا اس طرح سے کہ ایک مین ڈفرینسز ہوتے ہیں بزنس میں. ایک ہوتا ہے پروڈکشن بیسڈ بزنس, ایک ہوتا ہے سروسز بیسڈ بزنس. ٹھیک ہے. اگر کسی کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے, جیسے میرے پاس نہیں تھی, تو میں نے سروسز بیسڈ بزنس میں ہاتھ ڈال لیا تھا. کیا کیا, جسٹ ایک فیس بک پیج بنایا, بالکل پیسے نہیں لگتے. انسٹاگرام پیج بنایا, پیسے نہیں لگتے. سامان ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ دے دیا, اس کو دے دیا, اپنے سروسز کے چارجز لے لیے. یہ ہوتا ہے زیرو سے سٹارٹ کرنے والا بزنس. ایگزیکٹلی. مطلب پیٹرول تو ویسے بھی آپ ادھر ادھر جاتے رہتے ہیں نا, تو ادھر ادھر نہ جائیں. ٹھیک ہے. سامان لیں اور گھر جائیں. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, لوگوں کو ڈیلیور کریں, اوپر سے پیٹرول کے پیسے بھی لے لیں. ہاں ایگزیکٹلی. اور ایک یہ ہوتا ہے, اب اگر آپ انہیں یہ کہتے ہیں جب واپس ماما جب پیٹرول پیسے خورا کرنا راچا بنا, ہاں ایسے ہوتا ہے. ایگزیکٹلی.
کہتے ایگزیکٹلی پشاور میں ہم پشاور ہے نا بچی تو پر لري نه راغله دیکھو پیښور نه راغله چمکنه ته ما خو کاږي غپ لګوم تو خو رښتیا ورا او کنه ماما یو 1.5 روپے very nice یار man this is something which gives me a courage, or if I am a young boy or a youth, so it gives me a courage to go for a startup. Exactly. And this is something very very creative, mashallah. Exactly sir, ایسا ہی ہے. تو جو میرا سیکنڈ ڈفرینس تھا وہ میں بتا, ایک تو سروسز بیسڈ, جو سیکنڈ ڈفرینس ہے وہ ہے کہ اگر آپ پروڈکشن بیسڈ بزنس میں جاتے ہیں تو آپ کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہونا چاہیے تو آپ کا پروڈکٹ کامیاب ہوتا ہے. تو یہ مین ڈفرینس ہے. تو ہماری ینگ یوتھ جو کرنا چاہتی ہے اپنے ساتھ بزنس لائک سروسز بیسڈ بزنس میں, اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے, ہر اسٹوڈنٹ کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ بس انویسٹمنٹ نہیں ہے, تو سروسز بیسڈ میں لائک ایک ایئرپورٹس نہیں ہوتے آج کل بہت زیادہ ڈیمانڈنگ میں ہے. ٹھیک ہے, ایک جگہ سے اٹھائے اپنے ساتھ فیس بک پہ لسٹ کیے مارکیٹ پلیس پہ, ایک جگہ سے اٹھا کے ان کو دے دو, اپنا 500 لیتے ہو یا 400 لیتے ہو, وہ آپ کا پروفٹ ہو گیا. تازہ ہوا, بہت اچھی. دیکھیے ناظرین, ضرورت یو خبر وکړم که تاسو کله هم یو بزنس سٹارټ کوئ نو د هغې دپاره مین چیز دی آیډیا. سٹارټ اپس لپاره دا خبره زه کوم, او که تاسو سره آیډیا نشته او پیسه در سره ډېره ده نو اکثر خلک وایي که نه یو 100 موټر سایکل یې واله یار, یو 100 موټر سایکل یې او به ډیلیوري شروع, د څه شي ډیلیوري شروع وکړم, څه آیډیا څه ده, 100 موټر سایکل یې خو دې واخیستې, رایډرز دې م واخیسته, څه وکړم, غوښه خلکو له غوښه کور ته رسه او یو بزنس بیا سٹارټ کی بیا پراپر پتم کېدلی نسی, بیا غزړی نسی ور خراب, بس بیا پرېږدي دته نسته پته چې ما انټرسټ کوم سایډ ده موټر سایکل دې نه څوک وتښتوي بالکل ورک سی په چې کنه ظاهري خبر ده سر, یا پارزانې بیه باندې خرڅي یا بل پوئٹری کچھ سنائیں اللہ نہ کوئی نہیں کوئی اچھی سی پوم دل خوش ہو جائے. میں آپ کو ایک جو مجھے زیادہ تر یاد رہتی ہے وہ میں نے لکھی تھی, آئی تھنک میں ایم فل کا ایک پیپر ہونے والا تھا کنزیومر بیہیویئر کا. تو رات کو گرمی کی رات ہے تو اس وقت ہو رہی تھی بارش, تو اس ٹائم مجھے جو ہے وہ ہوا ہے کہ چلو کچھ لکھ لیتے ہیں. اگلے دن پیپر ہے فائنل کا اور میں رات کو پوئٹری لکھی. رات کو بارش ہو رہی ہے؟ جی جی جی, اور اگلے دن پیپر ہے. اور کس چیز کا پیپر تھا؟ کنزیومر بیہیویئر کا. جبھی اوکے چلے تو میں نے لکھا تھا کہ رات ہے اور موسم برسات ہے کیا بات ہے, رات ہے اور موسم برسات ہے کیا بات ہے, وصل ہے محبوب میرے ساتھ ہے کیا بات ہے. اس ٹائم صرف بک تھی میرے پاس, لیکن چلیں. رات ہے اور موسم برسات ہے کیا بات ہے, وصل ہے محبوب میرے پاس ہے کیا بات ہے, عشق میں ڈوبے ہوئے الفاظ سے لکھی غزل, نیند بھی غائب ہے آدھی رات ہے کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور ہم سے وہ ناراض ہیں پر یہ تکلف کس لیے, ہم سے وہ ناراض ہیں پر یہ تکلف کس لیے, ہم سے وہ ناراض ہیں پر یہ تکلف کس لیے, ان کے دل میں اور کوئی بات ہے کیا بات ہے. واہ واہ. اور بے وفائی کر کے بھی تو مطمئن ہے کس طرح, واہ واہ. بے وفائی کر کے بھی تو مطمئن ہے کس طرح, اے منافق یہ تیری اوقات ہے کیا بات ہے. مقرر پلیز. بے وفائی کر کے بھی تو مطمئن ہے کس طرح, اے منافق یہ تیری اوقات ہے کیا بات ہے. اور داغ دل اتنا بڑھا سب کو نظر آنے لگا, داغ دل تو عشق کی شروعات ہے کیا بات ہے. کیا بات ہے. واہ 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 واہ, بہت اچھے. میں تو سمجھے تھا ایسے گپ لگا ہوئی. یو آر ماشاء اللہ ویری گڈ پوئٹ. تھینک یو. آپ کے شو میں آئی تھنک بسمہ نذیر آئی تھی. جی بالکل آئی تھی. مائی ویری گڈ فرینڈ, اور وہ ناولز پبلش کر رہی ہے. ایک ان کا ہو چکا ہے عنکبوت. جی بالکل, وہ عنکبوت لے کر آئی تھی. جی جی جی. آپ نے اس کی بیک پہ نظم دیکھی؟ میں نے دیکھی, فرسٹ لائن میری وہ پڑھی ہوئی تھی. انہوں نے مجھ سے اسپیشل کہا تھا کہ قندیل ذرا جلدی سے میری ناول ریویو کر لو اور اس کے لیے کچھ لکھ کے دو. تو میں نے پوری ناول پڑھی, پھر انہوں نے مجھے کہا کہ کچھ لکھ لو, تو میں نے ایسا کیا کہ پوری جو ناول کا خلاصہ ہے وہ میں نے ان کی بیک پہ لکھا تھا بک کے. اور ابھی انشاءاللہ ان کی ایک اور بک آئے گی, پس دیوار. آپ کی بک کب آئے گی؟ میری جب میرے پاس کافی سارا فائنانس ہوگا. ان سے آئیڈیا نہیں نا, یہ نعمان صاحب کو مدیر پارا ناستے دنا آئیڈیا والا وے بک سنگا شاہ کم چی یو روپے میں منہ
سر اس طرح کی اسپانسر مل سکتا ہے، اسپانسر مل سکتا ہے. تو ابھی ان کی جو بک آئے گی پس دیوار اس کا نام ہے، اٹس بیسڈ آن جاپنیز میتھولوجی. اس طرح یہاں پہ جن ہوتے ہیں، عفرتس وغیرہ جو ہے وہ عربک میتھولوجی کا حصہ ہے. نہیں بھائی ہم لوگ خود اتنے ڈراؤنے ہوتے ہیں کہ لوگ جن ہم سے ڈر جاتے ہیں. خیر ڈرے ہوئے جن کو دیکھا آپ نے؟ نہیں صرف انسانوں پہ فی الحال ہم لوگ گزارا کر رہے ہیں. شادی کے بعد ڈرا ہوا جن نظر آتا ہے گھر میں بیٹھا ہوا ایک کونے میں، شوہر جس کو کہتے ہیں، یہ ڈرا ہوا جن ہوتا ہے. اچھا جی، تو اس کا انہوں نے جو لکھا ہے وہ جاپنیز میتھولوجی پہ لکھا ہے. اینڈ جاپنیز یہ جو جن بھوت ہوتے ہیں ان کو یوکائی کہتے ہیں. تو انہوں نے اس کے اوپر بیسڈ ناول لکھا ہے. اس میں اس کا نام ہے پس دیوار. اس میں جو فرسٹ جو ان کا مانسٹر ہے وہ وال لیڈی ہے جو کہ کریکس میں سے پہلی عورت ہی ہے. تو انہوں نے مجھے مطلب وہ میں نے ناول ان کا ریویو کر لیا ہے. اب اس کے لیے بھی میں نے ان کے لیے ایک نظم لکھی ہے، انشاءاللہ وہ بھی ان کے کور کے اوپر آئے گی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ کل تاسو خبر کوئی کنا چې د دې جناتو مناتو نو آپ کو ڈر نہیں لگتا ویسے؟ نہیں سر، ہم لوگ رات کو 3 بجے بھی کبھی کبھی چھت پر مرغیاں بند کرنے چلے جاتے ہیں. مرغیاں بن جاتے ہیں؟ مرغیاں بند کرنے چلے جاتے ہیں. مرغیاں بند کر کے گرنے چلے جاتے ہیں چھت پہ. تو چھت پہ مرغیاں ہوتی ہیں؟ obviously ہوں گی. آپ ہوتی ہیں؟ میں بھی ہوں گی. اکیلے؟ جی. واہ 3 بجے؟ ہاں جی. یا اللہ واللہ تاسو کو ڈیر تکڑی خوا. سر ہم لوگوں کو ڈرنا سکھایا نہیں نا، فادر بہت زیادہ اس وجہ سے آئی تھنک لوگوں کو نظر بھی آتے ہیں نا. ریلیجیسلی وین یور ساؤنڈ یا آپ کا ریلیجیسلی ساؤنڈ بھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ پکا ایمان کہ پاوے کچھ بھی ہو جائے میرے ساتھ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے. جی بالکل. اس وقت تاسو بلی و مخلوق نہیں اری دا جنات منات و ما خیال دی جنې قتل دی جن د چې بریک نه راشي دینه تاسو کوي چې جن څنګه سی ویل ځان سره خوراک نه وروړي نه سی ویل چې را پاسه بچي او 10 منځو کا وړو کې غونډه بریک نه بس. جی بالکل. ویلکم بیک ناظرین. چرنگے سر جینانو والا خبر کرو سر، جین والو کوسچن منا کبھی او کنا زډیر سخت و یار دا متانا زما چې د جن والا کوئی. اچھا سائیکالوجی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اگر فار ایگزامپل اف سم ون از ایکسپیرینسنگ دیس ٹائپ آف مطلب کیا اس کے ایلیوژنز یا سوری ڈیلیوژنز، تو اس یا وہ ڈیلیوژنز ہیں یا وہ ریالٹی سے تھوڑا بہت قریب ہیں کہ نہیں ہے؟ سائیکالوجی میں اس کو کیا کہتے ہیں if someone is experiencing this type of سر ہم لوگ جب سائیکالوجی کی بات کر رہے تھے، اگر ہم لوگ مین اسٹریم سائیکالوجی کی طرف جائیں تو وہ اس چیز کو پیرا سینسری کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ایسی چیزیں جو کہ آؤٹ آف 5 سینسز آپ کو فیل ہو رہی ہے. لیٹ سے فار ایگزامپل آپ کو کوئی چیز ایسی نظر آ گئی جو کہ ریالٹی میں اس کا کوئی اسٹیمولس پریزنٹ نہیں ہے، لیکن یو آر سیئنگ کہ آئی ہیو ہرڈ سم تھنگ، مجھے کچھ سنائی دے دیا، تو دیٹ ول بی پیرا سمپیتھیٹک. تو آپ کے جو سینسز ہوتے ہیں وہ آپ کو کبھی کبھی ٹرک کر دیتے ہیں. لیٹ سے آپ جو ہمارے اسکیزوفرینکس ہوتے ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ سنائی دے رہا ہے، کچھ دکھائی دے رہا ہے، تو ہوتا یہ ہے سر ایلوژنز اور ڈیلوژنز میں بہت زیادہ فرق ہے. ڈیلوژنز یہ ہوتا ہے کہ ایک بندے کو ایک فالس بلیف کے اوپر پورا یقین آ جاتا ہے، اور ایلوژن یہ ہے کہ آپ کی آنکھیں جو ہے دھوکہ کھا گئی ہیں، آپ کی جو سینسز ہے وہ ٹرک ہو گئی. ایلوژن از نارمل، ڈیلوژن از ناٹ. تو اچھا سوری جی ایک تو فزیکل ہوتی ہے نا، جیسے آپ 1 2 3 راتیں جاگ جائیں، اس کے بعد آپ کو ایلوژن شروع ہو جاتے ہیں. 4تھی رات جاگیں گے آپ کو ڈیلیوژن شروع ہو جائیں گی. 5ویں رات آپ جاگیں گے، مطلب آپ نیند نہیں کر رہے جی تو سڈن ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے نا، دس از وہ کرائٹیریا. اب اس میں جو نارمل بندہ ہے اس کو پتہ بھی نہیں لگے گا، اس کو نیند آ جائے گی، وہ سو جائے گا. لیکن ایک بندہ اپنے آپ کو ہی ٹارچر کر رہا ہے کہ میں نہ سوؤں، اور اس طرح وہ ڈیلیوژنز کے بعد وہ پینک کوما میں چلے جاتا ہے اور پینک اٹیک اس کو سڈن ڈیتھ ہو سکتی ہے. میں جو کوشچن کر رہا ہوں سائیکالوجی میں، اگر اس کو فار ایگزامپل اگر آپ کو سمپل سی بات ہے، اگر آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ ایکچولی ایگزسٹ کرتا ہے پھر تو ٹھیک ہے. اگر وہ ایکچولی ایگزسٹ نہیں کرتا، آپ کے دماغ کی اختراع ہے، تو یہ کیوں ہے؟ اس کو کیا کہیں گے؟ سر یہ ہارمونل ہو سکتا ہے، جس طرح ڈوپامین ہے. ڈوپامین اگر بہت زیادہ پروڈیوس ہو جاتی ہے آپ کے برین میں، تو آپ کا برین اتنا زیادہ ہائپر ایکٹیو ہو جاتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ
कुछ हुआ है, हालांकि कुछ हुआ नहीं होता. That can be your eyes, that can be your ears. यहाँ पे मैं बच्चों को कहना चाहूंगी कि हॉरर मूवीज देखना कम कर दें. सर हॉरर मूवीज लेट्स से फॉर एग्जांपल जिस तरह के आजकल की यूथ है तो वो लोग बिंज वॉच कर रहे होते हैं रात को स्पेशली, तो उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता. हाँ, वो लोग जो कि थोड़े कमजोर दिल वाले हैं और थोड़ा सा डर डर के देख रहे होते हैं कि हॉरर मूवी थोड़ी सी देख लें और फिर जो है डर के सो जाते हैं, फिर उनके लिए बड़ा खतरा होता है. तासु हॉरर मूवीज गोरी? यस. तासु गोरी? जी जी जी. तासु गोरी दोस्त न शंकत है. मैंने लाइफ में सिर्फ एक हॉरर मूवी स्टार्ट में देखी थी जब मैं बच्चा था, उसका नाम था इविल डेड. वो आप आज भी आप नहीं देख सकते. वो एक्सोर्सिस्ट और इविल डेड. एक्सोर्सिस्ट तो सिनेमाज में लगी थी और ग्रानु को तुमको आगे सर स्पेशली दाओ कदा फिल्म तासु पूरा ओकता सिनेमा के नो तासु तब आगे वक्त ढेर ज्यादा 1000 रुपए नाम मिला भी. 1000 रुपए ढेर ज्यादा हुई. 1980 का 79 खबर हुआ था और उस एक्सोर्सिस्ट उतासु उसम नशी कहते हैं. जस्ट ट्रस्ट मी. ब्या इविल डेड राला इविल डेड मूवी मा सिर्फ निम्नम कमा कतले दा और न पस ज पासे दले बाग वक्त VCRs बो VCR माने मा लगो का तो बस टेप च में आगा वापस को ज मा वर यार द खलक पे सेम वर कई सिर्फ दे परेशान हो या रही. व्हाट्स द गेन ऑफ इट? Like if you are watching a romantic movie, no sandari mandari war khon badla dargi. If you are watching an action movie, दो reactions बतनीज लगे. The ये movie अपने आप को डराना, ये कौन सी किस कहाँ की अक्लमंदी है? ठाकुर साहब कहाँ की अक्लमंदी है? सर लोग सिर्फ हॉरर मूवीज नहीं देखते, वो जो थ्रिल सीकिंग के लिए राइड्स होती हैं, जिस तरह आपका लाहौर में जो डिस्कवरी है उधर उसमें जो राइड है जो इस तरह भी घूमती है और उल्टी भी हो जाती है, तो लोग वो भी यूज करते हैं. सर ये थ्रिल सीकिंग जो होती है इससे ये होता है कि आपकी जो जो एपिनेफ्रीन है उसका जो है लेवल बहुत ज्यादा हाई हो जाता है, तो लोग इससे जो है एंजॉयमेंट के लिए करते हैं. जी बिल्कुल. हॉरर मूवीज भी और ये जो राइड्स होती हैं एपिनेफ्रीन या फिर आप कोई और तरीका नहीं है, सिर्फ ये बहुत सारे तरीके हैं. क्या और दूसरे जिस तरह लोग जो हॉन्टेड हाउसेस नहीं होते उधर जाते हैं, देश से बाहर निकलना कोई मुसलमानों वाला तरीका. मुसलमानों वाला सर एक्सरसाइज हो जाती है. अच्छा, आप जो तेज एक्सरसाइज करते हैं तो वो भी एपिनेफ्रीन बढ़ाती है. ओके, दैट्स गुड. सर वही बात आ गई दरमियान में फिर से कि मैं ना रहनो से वो तो खूब ताला को पख्तो दर्जी न तो चला वो. अरे सर दे चल उर्दू चे आ गई का ना गडी जी बात है ना, तासुर चैप्टर दे. जी जी. मैन आर इनोसेंट हम नहीं देख सकते एंड वुमेन आर वुमेन देख सकते हैं. दा सर हम बहुत इनोसेंट हैं. ग्राउंड को तुमको मुड्डीर मासूम मान यू सभी देर मासूम मखलूक अल्लाह ताला पैदा करे थे. हमें वैसे ही देखने को बहुत कुछ मिल जाता है ना, अब हम मूवीज में भी देखें सर. हाँ जाहिर बात है. हमें तो ऐसे ऐसे दोस्त मिल जाते हैं जिनकी अल्लाह माफ करे शक्लें भी दे उनकी गप लगो. खैर वो ये ډیره خسته خبره وکړه کندیل چې یار دا ستاسو د دماغ اختراع ده جی او داسې اسم نشته دی بچي. کله هم سوچ مه کوئ چې یاره خدای مکه دې کور کې جن دا خو د الله تعالی داسې مخلوق دی چې هر چېرته دی. جی بالکل ټیک شوه. تاسو نه تنګي که تاسو یې نه تنګوئ. سمپل از دیٹ. دا داسې لکه یو سپی تاسو نه ولئ په کاڼي باندې نو هغه به تاسو پسې نه کېږي. هغه الله تبارک وتعالی حضرت سلیمان علیه السلام ولله داسې حکم ورکړی چې هغه انسان به نه تنګوي. خو چې تاسو یې تنګول شروع کړئ که نه، لکه اوس اکثر ینګسټرز وایي چې راځي جنات تناریکو، راځي هغې تناریکو، دا روحونو تناریکو، روحو کو بلا نو که سرازیم نه نو راشي. یو اوزګار ناست دي جن که نه د هغه هېڅ کار نه وي. لکه اوس 100-200 جنات دي ټول کار کوي، لکه یو اوزګار ناست دي یا زما غوړو کار نه دي خو نه ما سره گیم کوي نه څه کوي. او دې کې یو کمکل غونتی دی 2-3 جنکۍ دي هغې راشي ګیلاسونه کي دي هله روح ته نه هغه راشي وایي که نه څه ده بیا ټول تختی او بیا ټولو تختی او اوزګاري دا راته وایي زړګیه دې نه علاوه څه کوئ؟ سر زه پروفیشنلی یو بزنسمین یم. واو. او څه بزنس هم څه ده؟ سر زما ډیجیټل ایډورټایزمنټ د SMD سکرینز باندې او دې نه علاوه د منرل واټر. ماشاءالله. د SMD څومره سکرینز دي تاسو سره؟ سر اٹس مور دین 570 screens. Yes, in Peshawar and in Lahore. نه پوه نه شوم. دا SMD سکرین چې ده څومره
500 and यस सर no small screen you're जी जी talking सर about जो रोड पे लगे होते हैं okay सही सही इस पर मैल हम का advertisement- जाइंट स्क्रीन्स चिकन कॉन्सर्ट्स के नहीं लग नहीं गया नहीं नहीं सर वो नहीं है हाँ इस पर हम एडवर्टाइजमेंट करते हैं मुख्तलिफ ब्रांड्स पदी एडवर्टाइजमेंट का वही यस लकत संग एडवर्टाइजमेंट पे का वही ब्रांड्स आते हैं ब्रांड्स हमारे वाला पास, yes. او دا چې لارې کې تاسو لګولي نو د دې تاسو ټیکالي यस PDS پراپر پی ډی ای نه ټیکالي د دې यस پیښور کې تاسو ټیکاو شته دی دا مین چې کوم روډ دی د باندې نه سر زمونږ ټیکه چې کم دی د کینټ دی او د حیات آباد دی د کینټ او حیات آباد Yes. لکه فار ایگزامپل زما د ستاسو نام دی جینې زلیخا عالی امر عالی امر وته زما د عالیه پروګرام دی موږ د دې تشهیر کول غواړو کنه لکه چې پکار وي چې تاسو نن خو تشهیر کړو پټول ما چې نن زرا روان یم په خیبر ټي باندې وګوري دیکھ نہ مت بھولیے ذکی الرحمن اور عالیہ کے ساتھ علی مروت کے ساتھ داسې کنه داسې زه به بیا سره دا وایم چې when it is something is supposed to a business it remains business I was here for a social work بالکل زبا ورکم خو لکه دا شی برا کوي ना it would have been something like that लेकिन हम joint venture कर सकते थे उसके लिए फिर सही सर इंशाल्लाह मैं आपको बड़ा غواړي بزنس مین غواړي ایز اے بزنس مین گھر میں کبھی کسی نے نہیں کہا کہ یار یہ کیا کر رہا ہے تو یار یہ کیوں کیا مسئلہ تجھے کیا ہے مطلب تو کہیں مرغیاں پال وہ بیچ دا تسکه جدل د نظامان ناواله ال تور کې غنا لیا کله چا خو ورته وی کنه چې اوئے پتر اتیا او بیٹھے اوئے ہاں سر یہ بالکل گھر سے تو بالکل یہ باتیں ہوتی ہے لیکن یہ ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ ہوتے ہیں لکه چې اول سټیپ اخلي کنه نو خپل فیملی جیسے کہ پیرنٹس کنوینس کول چې لکه دا یو ډیر الګ غدا کنه موږ معاشري چې کنه به تاسو لکه مرو چې پاتې کېږي کنه نو خپل پیرنٹس مو دې سایډ ته چرنګ کنوینس کوي ځکه چې په دې باندې بتاسو والا انویسټمنٹ ډیر راتل نو به هغه تاسو چرنګ ایکسپلین کوي چې دا خیر چې شاید موږ ول لکه چې وتاي ایڈورټایزمنٹ او دا شیان کول دي نو کنوینس کول ایزی و No, it was never easy. ما زما parents خو نو they both are not here. هغه نشته دي خو زما چې کوم رونه دي هغه چې ما کله سبق ویلو نو they felt like that I should go to civil services because I was good at international relations and my speaking and communication skills were good. خو هغه شیز بیا ما بزنس طرف ته کنوینس کول ډیر یو مشکل کارو. But once the money start coming, everything was good. Now I am being granted very much respect. اور جو پینڈا کھاتے اس پر جو اچھا گوشت ہوتا ہے وہ بھی مجھے ملتا ہے میرے سامنے چٹنی کی کٹوری بھی آ جاتی ہے yes I am getting more respect so the thing is بس خان دتا خو کله موږ باندې پینډ ونه خوړه سر ما ته پښتون نه راځي کنه دلته خو ما ورور سټڈی کوي زب ما پاته کېږي نو موږ کړي نه روړه کنه کلی نه سر چې راځي به خراب وي جی سر به خراب وي سچ نو کدا څه طریقې شته چې دینه پینډ وګړي دا ور چرته نه تک دی دا بس امی خو دې په خوله شي کنه جی سر خو امی خو مدلته نه خو لکی چې دی کنه فیملی خو خوشاله لکی شو چې دا څوک لکه بابي خو دې شته کنه نه سر الحمدلله بابی نستا صرف مدلته ورونه دی سټڈی کوي یو ایگریکلچر چې کوي بل ټول پینډ ورزي نه نه سر چې دا چې کوم سره پاتې سر دن دی خوښه اچھا کوم په خوښه د یاره د رستورانت کې ملاوي کې پینډا سر اب اوس تر ډر کم بیغه چې تاسو اخر مخله ک کور والا کلی والا بس صحیح شو بس ډانس لاله سر بس صحیح شو تاسو دې ته خفه کېږئ دا خو بسر تر وغه پښتنه ګرانی تاسو ویل غوښته دا فیور بسر زدار کې because that was something personal یاره تاسو پر خسته انسان یې thank you ماشاءالله ما سمره هندسم I appreciate that thank you هنه مونږ ټول به یو ځای کینو exactly او پینډ به نو وګورو څنګه دا برکتی پروګرام اینڈ کی بس ویل غواړي starting from you قندیل پلیز سر اتنا میرا میسج ہوگا ایز پرسن ان ورکنگ ود بلڈ ڈونیشن اینڈ ایکٹیویزم آئی وڈ سے کہ اگر آپ ابو 50 ویٹ کرتے ہیں اینڈ اف یو آر ہیلدی انف یو شوڈ ڈونیٹ بلڈ سو دیٹ لوگ آپ سے فائدہ اٹھا سکیں اور اگر لیٹ سے آپ ایک اچھے انسان ہو اور آپ ہیلدی ہو تو آپ ریگولرلی بلڈ ڈونیٹ کرو تاکہ کسی کی جان بچ سکے ایک بلڈ ڈونیشن سے 4 زندگیاں بچ سکتی ہیں ماشاء اللہ ایک بلڈ ڈونیشن سے 4 زندگیاں بچ سکتی ہیں تھوڑا سا بتا دیں بریفلی ایک لائن میں وہ کیسے سر لیٹ سے فار ایگزامپل اگر آپ لوگ وائٹ بلڈ سیلز ایکسٹریکٹ کرتے ہو پلیٹلیٹس پلازما پلیٹلیٹس پلازما اوکے ناؤ آئی انڈرسٹینڈ جی
any message for your youngsters, for your classmates, for your umar mate? سر میرا میسج یہی ہے کہ کچھ بھی آسان نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. آپ گھر سے نکلیں گے, آپ کو کوئی نہیں کھاتا, ٹھیک ہے, بلکہ اپنے آپ کو جتنے مشکل حالات میں ڈالیں گے آپ اتنے سخت ہوتے جائیں گے اور سیکھتے جائیں گے. تو ایک چھوٹا سا میسج ہے, یہی ہے میرا. پینڈ ناشتے سنا بھائی, سوری پینڈ میں غلط ہے نا سر. میں ایک التجا پورے پاکستان سے, خیبر ٹی وی کے توسط سے ایک التجا ہے, ایک عرضی ہے کہ شادی سے پہلے تلاسیمیا کا ٹیسٹ کریں اور میک شور کریں کہ اگر آپ تلاسیمیا مائنر ہے تو تلاسیمیا مائنر سے شادی نہ کریں. اس کے علاوہ جس طرح آپ کو کبھی پښتو کې مې لکه بنوت ژبه کې وایا, تاسو ټولو ته زما یو درخواست دی چې واده نه مخکې خپل تلاسیمیا ټیسټ وکړئ, او داسې که تاسو چېرته تلاسیمیا ماینر یې نو تاسو تلاسیمیا بل تلاسیمیا ماینر سره واده مه کوئ. او بل عرضي مې دا ده چې څرنګه تاسو ته وینې ضرورت کیږي او تاسو په هغه ټایم باندې پریشانه یو او بیا بلډ ډونرز پیدا کوو, نو چې کله بل چاته بلډ ډونیشن ضرورت وي نو کاینډلی تاسو هم بلډ ډونیشن کوئ. زبردستی, ډیر ښایسته. زموږ درې واړه مېلمانه نه ډېر ټیلنټډ. جی جی ماشاءالله سر. دا ګن پسې ځي نه نه سر, دا هغه د بھورا پتنگ. ها پتنگ, بھورا مش پتنگ ہوتا ہے. جی بالکل سر, بالکل دا خبره صحیح ده. ډېر ښایسته پروګرام وګرانو کتونکو. موږ درې واړه داسې کسان چې هغوی یو ماشومه چې ده هغه ټیچینګ هم کوي, لګیا دی ورسره خدمت خلق هم کوي, او د دې پویټري چې کومه ده زبردسته ده. اخر کې به زه ریکویسټ کوم تاسو, تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ سر. ریکویسټ کوم چې اخر کې تلو کې سنور سمون ته وایي ونډرفل پویټري, او زه او عالیه تاسو نه غواړو اجازت او تاسو واوري دا ښایسته شاعري د قندیل پلیز. وہ نظر کے سامنے ہو یا نظر سے دور ٹھہرے, اسے دیکھ دیکھ میری بھی نظر میں نور ٹھہرے. مجھے چھوڑ کر نہ جائے, میرے پاس ٹھہر جائے, وہ جو چاہے میرے دل میں سر جاں ضرور ٹھہرے. یہ دعا ہے میری رب سے کہ تجھے بھی ہو محبت, یہ دعا ہے میری رب سے کہ تجھے بھی ہو محبت, نہ تیری بساط ٹھہرے نہ تیرا غرور ٹھہرے. اور آخری شعر ہے کہ یہ نشہ وہی نشہ ہے جو چڑھے تو اس کے آگے, نہ کوئی شراب ٹھہرے نہ کوئی سرور ٹھہرے. واہ ډېر ښه. انشاءالله سبا بیا ستاسو په وړاندې راځو. مینه شم سره تر هغې پورې اجازه. د الله په امان.